سلام زمو خبری ټولګي ته خرغلاس نن یک شنبه د 1904 نیم کال د وری نه هم نه چاده چی د 2015 میلادي کال د مارچ له 28 مینیټې سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د مارچ میاشتې پای او د سولې د خبرو اترو نه پیل زنان کشور هم که بیشتر از نیم بدنی کشور تشکیل میتن و حق دارن که در مذاکرات نمایندگی از اونا صورت بگیره از طرف خودشان در افغانستان و ترکمنستان دگری پولی پا نام نکیدو در ترکمنستان اندیخنه در فرخونده قاتلانو تا در سخت سزا پر ورکری در کورنی چارو در وزیر تینگار این دوشه به وجه احسنش نتیجه بده که یک درس باشه به همه کسانی که خواه از احساسات کار میتونن و یا فطرتا انسان هایستن که رسیدگی کده نمیتونن در قانون او در یمن تا در سرتیر دلیگلو لپاره در سعودی عربستان تیاره او سمپور خبرونه و یان سمیع الله جلالزی د سولې عالي شورا وایي د سولې د خبرو اترو د ترسره کېدو لپاره پر یوه چوکاټ هوکړه شوې ده. د سولې د عالي شورا د نړیوالو چارو سلاحکار وایي دا خبرې به په افغانستان کې وشي او دواړه لوري باید له مخکنیو شرطونو پرته خبرې اترې پیل کړي. بلخوا اجرایوي رئیس وایي د سولې په خبرو کې به یوه میرمن هم ګډون ولري. اخوا یو شمېر کارپوهان په دې خبرو کې ځنډ له پاکستان سره په تړاو کې بولي او وایي اسلام آباد بیا هم سیاسي لوبې پیل کړي دي. په دې ورځ کې سولې ته د رسېدو هیلې او ځل بیا په ناهیلۍ بدلې شوې دي او د سولې غږ نه اورېدل کېږي. ټاکل شوې وه د مارچ میاشتې په لومړۍ ورځ کې د افغانستان د سولې خبرې پیل شوې وې څو دواړه خواوې پایلې ته ورسېږي، خو اوس د مارچ میاشتې وروستۍ ورځې رسېدلې او د سولې د خبرو په اړه هېڅ نوي جزئیات نشته. هیله کېږي چې طالبان د سولې په خبرو کې له یوې ښځې سره هم خبرې وکړي. ای خواست مردم افغانستان هم است و زنان کشور هم که بیشتر از نیمی بدنی کشور تشکیل میتن و حق دارن که در مذاکرات نمایندگی از اونا صورت بگیره از طرف خودشان و در این راستا تقاضای خود و رئیس جمهور و با ما هم از طریق نهادهای مدنی و نهادهایی که نمایندگی میکنه از مجموعه زنان کشور تقاضای خود مطرح کردن. فکر میکنم که یک مزیت خوبی خواهد بود. تر اوسه د حکومت لخوا خبری کوون که پلاوی نده تاکل شد و دو خبرو د پیل وقت هم څرګند نده، خو ظاهرا دواړه لوري په دې لړ کې ځینو هوکړو ته رسېدلي دي. په داخل کشور امی مذاکرات صورت میگیره. از اینکه ما به یک کشور دیگه بریم، اینجا آزادی عام و تام به حیث افغان ها خواهد داشت. دو، ما به شرط نداریم و امیدوار هستیم که دیگه پیش شرط های هم به خاطر مذاکره ارائه نشود، بلکه ما آنچه که به نام پیش شرط و شرط و اینا میشناسیم ایره بالای میز مذاکره بگذاریم. د پاکستان لخوا د سولې د خبرو په بهیر کې ناغړي کول او د دغه هیواد سفارتي لوبې د سولې په لور یو ستر خنډ بلل کېږي. خود حکام سیاسي افغانستان در اول که حرف از صلح آمد نخواستند که این پروسه را بسیار به شکل ملیش آغاز کنند، بیشتر اعتماد بر پاکستان کردند و این گپ سبب شد که پاکستان باز هم به نوع برخورد استخباراتی را در این پروسه یا با دولت افغانستان داشته باشه. باورون دست دی چی د ملی والی حکومت اغیزمن پروگرامونه کولی شي افغانستان د سولې پولی تا ورسوی، خو دا پروگرام باید څه ډول جوړ شي. طالبان ممکن است علاقمندی به این داشته باشند که بخش از علاقاتی را که دیگه به درد خودشان نمیخوره به نام طالب به دولت افغانستان نور مدغم بسازه و در قدرت اون را شریک بسازه. به این خاطر در ماهای اخیر خواسته به نحو نشان بده که صادق است در پروسه صلح و از طرف دیگه باز پروژه به نام داعش حمایت شود برای ناامنی افغانستان. د ملي اول د حکومت تر ټولو سختې هڅې ښایي صلح ته د رسېدو په لاره کې وي. ولسمشر په تېرو شپږو میاشتو کې هره دروازه چې له هغې د سولې د راتلو احتمال کېده وډزوله او په دریو میاشتو کې دوه ځلې سعودي عربستان ته سفرونه وکړه.
ترکمنستان له افغانستان سره د خپلې ګډې پولې د امنیت د ټینګښت لپاره له امریکا او متحده ایالتونو مرسته غوښتې ده. د امریکا د پوځ قمندان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي ترکمنستان له افغانستان سره په خپله ګډه پوله کې د امنیتي حالت په خرابوالي اندېښنه ښولې ده. بل خوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي د ترکمنستان د اندېښنې پخلی کوي او وایي داعش جنګیالیو د ترکمنستان پولې ته نږدې نفوذ کړی دی او که افغان حکومت په دې اړه لاس په کار نشي د ناامنیو لمنه به کابل ته هم وغځېږي. ترکمنستان له افغانستان سره پر پوله د ناامنیو پای ته رسېدو په موخه امریکا متحده ایالتونو ته د مرستې لاس اوږد کړی. د امریکا متحده ایالتونو د پوځ مرکزي قمندان وایي چې ترکمنستان د ترهګریزو ګواښونو په وړاندې د مبارزې لپاره د امریکایي تجهیزاتو او ټکنالوژۍ د ترلاسه کولو غوښتنه کړې. جنرال لیود آستین زیاتوي چې واشنگټن د اشقابات پر دې غوښتنې غور کوي. په همدې حال کې له ترکمنستان سره پر پوله د پرتو ولایتونو یو شمېر استازي د اشقابات د اندېښنه پر ځای بولي. بدون همگرایی منطقوی مشکل ناامنی در منطقه حل نخواهد شد. کشورهای آسیای میانه و افغانستان باید در راستای صلح و امنیت مسائل مشترک داشته باشند و این مسئله برای همه ما که در این منطقه در قلب آسیا زندگی میکنیم ارزشمند و مهم هست. واقعا ناامن است در مرز و سرحدات و این پروسه نشأت میگیره از نابسامانی های کشور ما که وضعیت سیاسی خوب نداریم ما در افغانستان و تابال تعیینات درست و صحیح در قسمت کابینه و امثال از او نشده و زمینه مساعد شده برای مخالفین که بتونم اون مناطق ناامن بسازم. ترکمنستان له فاریاب، بادغیس او هرات ولایتونو سره 209 کیلومتره ګډه پوله لري. دغه هیواد په افغانستان کې د ناټو ځواکونو د 44 کلن حضور پر مهال د افغانستان په وړاندې بې پرې سیاست غوره کړی و. خو له افغانستان د بهرنیو ځواکونو په وتو منځنۍ آسیا ته د توندلارو اسلامي ډلو د نفوذ هڅو دا هیواد هم اندېښمن کړی دی. د ټاکنیزو سمونو د کمیسون د مشري پر سر اختلافونه اوس هم پر ځای دي. دا ځل د یاد کمیسون ځینې غړي نیوکه کوي چې د دې کمیسون مشرتابه باید له وړاندې نوی غوره شوی. داسې راپورونه هم شته چې ولسمشر او اجرایي رئیس هم د یاد کمیسون د مشرتابه پر سر د نظر اختلاف لري. د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسون غړي د امریکا متحده ایالتونو ته د حکومت د مشرانو له سفر څو ساعته مخکې د ولسمشر لخوا د فرمان په صادرولو سره په ګوته کړی شوه. د ولسمشر اجرایي رئیس او د مدین ټولنې د بنسټونو او د ملګرو ملتونو د استازو په ګډون 15 تنه د هیواد د ټاکنو د زیان پیژندنې په موخه د دغه کمیسون د غړو په توګه وپیژندل شوه. خو د ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي چې د دغو ادارو څیړنې ښیي چې دغه کمیسون د یو مسلکي او تخنیکي کمیسون پر ځای تر ډیره سیاسي رنګ لري. خودش قابل تشویش است. بیش از 6 ماه تاخیر در ایجاد از کمیسیون. وقتی که کمیسیون ایجاد کردن چارچوبات کاریشان معلوم نیست و از طرف دیگر یک کمیسیون سیاسی بیشتر ایجاد شده تا تکنیکی و مسلکی. تمام اعضایی که در فرمان ذکر شده اسمایشان یک تعداد محدودش هنوز علاقمندی نگرفته که باید در کمیسیون کار کنه و نماینده ملل متحد هنوز در کشور حضور نداره. برای رخصتی رفتتایی که بر بگرده ممکن جلسه برگزار نشه. دفترشان مشخص نیست، منابع که اینا نیاز دارن مشخص نیست و زدبندهای سیاسی هم معلوم میشه که بین دو تیم سیاسی در مورد رئیسی کمیسیون وجود داره. د ولسي جرګې غړی شکریه بارکزی د دغه کمیسیون د رئیس په توګه اعلان شوی. په داسې حال کې چې د دغه کمیسیون منشي او غړي ټینګار کوي چې د اساسي قانون له مخې د ولسي جرګې غړي پر یو وخت دوه دندې نشي ترسره کولی. دلیل هم که تا حال ما یک جلسه رسمی هیچ نداشتیم یا هیچ جلسه رسمی نداشتیم همین بوده که تمام اعضا منتظر ازی هستند که کمیسیون به شکل رسمی افتتاح شود. قانون اساسی هم بوده این قسمه هست که از داخل کمیسیون از بین اعضا انتخابات میشه و رئیس و معاونه انتخاب میکنن. یک موضوع یکی از ملحوظات بوده که تا هنوز هم در کمیسیون هست. سرچینه چې نه غواړي نومې واخیستل شي وایي چې د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون دوه معرفي شوي غړي د دغه کمیسیون د وضعیت له څېړلو وروسته د خپلو کارونو پر مخ بیولو ته نه دي چمتو شوي. د ټاکنو څارونکي بنسټونه پر دې باور دي چې په ټاکنیز نظام په تیره بیا د ټاکنیزو کمیسیونونو د مشرتابه په کچه د اصلاحاتو د نه راتلو په صورت کې به راتلونکي پارلماني ټاکنې هیڅ اعتبار ونه لري. خو اجرایي رئیس ویلي دي چې راتلونکي پارلماني ټاکنې به د کمیسیونونو د اوسنیو مدیرانو په حضور کې ترسره نشي.
د کورنۍ چارو وزارت له عدلي او قضایي بنسټونو غواړي چې د فرخوندې قاتلینو ته سخته سزا ورکړي څو نورو ته عبرت شي. دا چارواکي د فرخوندې قاتلین جاهلان او ناپوه ګڼي او وایي د ټولو تورنو دوسیې لوی څارنوالۍ ته استول شوي دي. بلخوا د حج او اوقافو وزیر د شاوخوا 80% تعویز ورکوونکو کار د شریعت خلاف ګڼي. د ولسی جرګې د کورنۍ امنیت کمیسیون د یکشنبې په ورځ د کورنۍ چارو او د حج او اوقافو وزیر د فرخوندې د قتل په اړه پوښتنو ته د ځواب ویلو په موخه ورغوښتې. د کورنۍ چارو وزیر پر 28 بریدګرو سربیره 12 تنه د پولیسو افسران هم په دې پیښ کې تورن بللي او له عدلي او قضایي ادارو غواړي چې عدالت ټینګ کړي. دې دوسیه به وجه اسانش نتیجه بده که یک درس باشه به همه کسانی که خواه از احساسات کار میکنن و یا فطرتا انسان هستند که رسیدگی کده نمیتونن در قانون و اینا کسایی هستند که از یک احساسات ناجایز گپشان به جنایت میکشه. هیڅ قانون خلکو ته اجازه نه ورکوي چې د یو تور له مخې پر چا برید وشي، خو د ولسي جرګې ځینې غړي دا برید توجیه کوي. فرخنده مسئولیت وزارت حج داشتی رفت پیش روی تعویض نویسار گرفتی، شما چرا این کار میکنید؟ چرا پیش وزیر حج نرفت؟ چرا پیش وزیر داخله نرفت؟ د هواد مدني قوانینو او شرعي احکام پر بنسټ خلک نشي کولای چاته سزا ورکړي. په دې لړ کې د حج او اوقافو وزیر پر فرخوندې د قرآن سوزولو هر ډول تور بې بنسټه بولي او د تعویز لیکونکو د راغونډولو د هڅو خبر ورکوي. ولی بسیار یا با استدلال از آیات و احادیث میگم که میشه از قرآن استفاده شود برای دم کردن، برای دعا کردن و احادیث هم وجود دارد، اما چیزی که در افغانستان معمول است بر صراحت گفتم میتونم که شاید اکثرش، شاید 80-90% تعویض هایی که داده میشه خلاف شریعت است. اخوا اجرای رئیس لاتول نیو سره په مرکه کې دا پیښه سرګند جنایت بولی او د ملي والی حکومت لخوا د دغه پیښې د سیرلو ډاډ ورکوي. یک جرم بسیار واضح است. امیدوار هستیم که اقدامات جدی که از طرف دولت صورت گرفته و تحقیقاتی که ادامه داره ای قانع کننده باشه بر مردم افغانستان. فرخنده له نوي کال څخه دوه ورځې وړاندې د یو شمېر کسانو لخوا د شهید دوشمشیره زیارت په وړاندې د قرآن کریم د سوځولو په تور تر لغتو سوکان لاندې ووژل شو او وروسته یې مړی وسوځول شو، خو په فرخوندې ټول لګول شوي تورونه وروسته بې بنسټه ثابت شوه. په داسې حال کې چې په زابل ولایت کې د 1.5 مسافرو له تښتول کېدو 6 ورځې تیرې شوې، خو حکومت تر اوسه د دوی په اړه هیڅ هم نه پوهیږي. د دغو کسانو د کورنۍ یو شمېر غړي چې له بامیانو، بلخ او پاکستان څخه کابل ته راغلي د برمته شویو کسانو د موندلو په اړه د دولت پر ناغېړۍ نیوکه کوي. د دې برمته شویو د یوه کس کورنۍ چې له بامیانو کابل ته راغلې ده وایي د دوی 2-14 کلن تنکي ځوانان د برمته شویو په ډله کې دي چې له ایران څخه کورته را روانو. دا کورنۍ په دې نږدې وختونو کې له بامیان ولایت څخه کابل ته راغلي دي. سید جواد وایي چې د هغه د 2-14 کلونو خورزو د راتګ انتظار د هغه د صبر کاسه نسکوره کړې ده او اوس کابل ته راغلی دی. دا کورنۍ ډیره بې وزله ده او شپې ورځې د کابل په مسافرخانو کې تیروي. همه شب ورځ موسد از غمې دي. نو آیا دولت کجای توجه شي؟ ما که تا هنوز ندیدیم. د تلویزیون هم دروغ میگه که فلانی وقت اعلام میشه، فلانی وقت اعلام میشه. ما که هرچی باز میبینیم که دروغ. یکی دیگه از تومایم هسته. سه مسافر داریم. از دولت خواهش داره که ما خلاص شود. باید گناهکار نیاید. چیز نیست و غریبه. پس غریبی رفت. سرور بل نارینه دی چې له بلخ ولایت څخه کابل ته راغلی او د هغه دوه وریرونه د 1.5 تښتول شویو کسانو په ډله کې دي. د کابل هم هر چې میګردي کس توجه نداره، در مو کې یک ګپ منه، یک عرض منه، یک داد منه بشنوه. د دغه بوډا 6-10 کلن زوی هم برمته شوی او هغه اوس له پاکستان څخه کابل ته راغلی او له خپلې کورنۍ سره د خپل زوی په تمه دی. 31 نفر 35 روز شده که ناس سرگردان است پریشانه، یا 36 روز. هید اولی نه از مردگیش معلومه، نه از زندگیش معلومه. خدا میدن تو کجا هستی نیست. اقلا دولت یک کاری بکنه، یک معلومات در مو بیدی که اقلا در کجا هست. یو شمیر برمتشی و مسافران و خپلوان چې د ملي شورا په مخ کې اعتراض کړی دی. د 1.5 مسافران و پر خوشی کېدو د دولت پر بی پامی نیوکه کوي. وقتی اینو نمیتونه در 36 روز محل
بودوباش یا محل نگه داشتنی از 31 تن مسافر هزاره را کشف بکنه واقعا جای افسوس است. د شپک دیش ورځو په لړ کې په زابل ولایت کې د قوم مشرانو څوزله د زابل خاک افغان ولسوالۍ ته له تختونکو سره د خبرو په موخه ورغله، خو د پوځي عملیاتو تر سره کېدو سره سره د هغوی په خوشي کېدو کې هیڅ لاره کارنده پرې نه وته. او دا هم بهرنی خبرونه. خایچی د سعودي عربستان په مشرۍ د یوه ائتلاف سرتیری تر راتلونکو څو ورځو پورې یمن ته ننوځي. پر یمن د سعودي عربستان او نه نورو هیوادونو د هوایي بریدونو سره سم د یمن د بهرنیو چارو وزیر وایي خایچی د یادو هیوادونو سرتیری د حوثي اورپکو د ځپلو لپاره یمن ته ننوځي. برخوا د عربي ټولنې مشرانو نن په مصر کې پریکړه وکړه تر هغه وخته پورې به پر یمن هوایي عملیات روان وي چې حوثي اورپکي له ټولو سیمو بهر شي او د یمن حکومت ته تسلیم شي. په داسې حال کې چې پر یمن د لسو هیوادونو په ګډون د ائتلاف هوایي عملیات د څلورمې شپې لپاره هم دوام درلود، یمن ته د دغه ائتلاف د ځمکني ځواکونو د ننوتو احتمال زیات شوی دی. اخوا د سعودي دفاع وزارت وایي چې د تیرو څلورو ورځو عملیاتو په لړ کې حوثي اورپکي مجبور کړی شوي چې له هوایي اډو ووځي. د یمن له هوایي اډو او هوایي ډګرونو اخیستل شوي تصویرونه ښیي چې سکات توغندي، جنګي الوتکې او د الوتکو ځغاست کرښه ویجاړه شوې ده. د یمن تښتېدلی ولسمشر چې په مصر کې خبرې کولې ایران د دغه کړکېچ اصلي مسؤول بولي. اقول للدميه ایران، غواړم ایران ته ووایم چې تاسو د خپلو لاسوهنو مسؤولان یاست. تاسو یمن اوران کړ او خپلو موخو ته د رسېدو لپاره مو سیمه ییز کړکېچ رامنځته کړی دی. خو د یمن پخوانی ولسمشر علي عبدالله صالح تښتېدلی ولسمشر عبدالرب منصور هادي د اوسني کړکېچ اصلي مسؤول ګڼي او د سعودي د هوایي عملیاتو پر درېدو ټینګار کوي. زما ګرانو ورونو، د عربي هیوادونو مشرانو په یمن کې یو لوی ناورین روان دی. مهرباني وکړئ دا ناورین په خپلو عملیاتو سره لا مه زیاتوئ. موږ څلور کاله جګړه، وچکالي، بې امنیتي او بدمرغي تجربه کړې ده. حوثي اورپکو د تیر کال په سپتمبر میاشت کې د یمن حکومت پر ضد وسله واله مبارزه پیل کړه او اوس مهال یې د دغه هیواد نیمایي خاوره تر خپلې ولکې لاندې راوستې ده. په ازبکستان کې نن ولسمشریزي ټاکنې وشوې. د مخکینیو وړاندوینو له مخې د دې هیواد اوسنی ولسمشر اسلام کریموف چې له شپږویشتو کلونو راهیسې د ازبکستان ولسمشر دی، په ډېرې اسانۍ سره به خپلو درې سیالانو ته ماته ورکړي. خو نړیوال څارونکي کریموف د بشري حقونو په نقص تورنوي او دا ټاکنې د اعتبار وړ نه بولي. او سم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. د ټولو دولتي چارواکو له ډلې څخه یوازې پخواني ولسمشر حامد کرزي او د فواید عامې وزیر د خپل کار له پایته رسېدو وروسته خپلې شتمنۍ له اداري فساد سره د مبارزې په اداره کې ثبت کړي دي. له اداري فساد سره د مبارزې اداروي ډیری دولتي چارواکو د خپل کار په پیل کې د شتمنیو د ثبت فورمونه نیمګړي ډک کړي دي او د کار په پای کې اصلا د خپلې شتمنۍ پر راپور نه دی ورکړی. بلخوا د ولسي جرګې غړي په هیواد کې پراخ فساد ته په اشارې سره وایي ډیری دولتي چارواکي د خپل کار پر مهال سخت بډای شوي او اوس له هیواده بهر شرکتونه او شتمنۍ لري. د اساسي قانون د 1455 مادي پر بنسټ د دولت لوړ پوړي چارواکي چې ولسمشر او مرستیالان یې هم پکې شامل دي د خپل کار له پیل او پای وروسته د خپلو شتمنیو پر ثبت کولو مکلف دي. خو تر اوسه د نوي حکومت له پیله د شپږو میاشتو په تېرېدو یوازې پخواني ولسمشر حامد کرزي او د فواید عامې پخواني وزیر د خپلو شتمنیو په اړه د اداري فساد په وړاندې د مبارزې ادارې ته معلومات ورکړي. بجز از رئیس جمهور آقای حامد کرزی و بجز از یکی از معاونینش دیگرا تا او کنون فرمه خود بعد از انجام ماموریت بر ما روان نکرده تا ما بفهمیم که تفاوت در کجا هست و در این زمینه همکاری مقامای رهبری ضرورت است که اونا رو مکلف بسازه که فرمه خود بعد از انجام کار هم بر ما روان کنه تا او رو ما تدقیق کنیم، از سایر مراجع معلومات بگیریم.
امنیال کې د ولسی جرګې او شمیر استاد په دې برخه کې د نوې حکومت پر بې پامۍ په نیوکه سره وایي چې حکومت باید د پخوانی چارواکو د شتمنیو پر ثبت جدي څارنه وکړي، ځکه یو شمیر دا کسان د خپل حکومت پر مهال زیات بډای شو. تنها یک موضوع فرمایشی بود ثبت دارایی ها، و اکثرا کسانی که خواستن مافیایی کار بکنن دارایی ها را تقسیم کردن به نام خانم خود، به نام اولادهای خود، به نام دوستان و اقربای خود. اما برای مردم افغانستان و برای همه مشخص است که کسانی که به قدرت های سیاسی کلان دست راه پیدا کردن، داراییشان در پیش مردم افغانستان ثبت است. همه میشناسند که در کدام قریه، در کدام خانه زندگی میکرد و چی داشت و امروز چی داره. لیداری فساد سره د مبارزې په وړاندې د ادارې د شمیرو پر بنسټ د حامد کرزي په حکومت کې 9450 د شتمنیو د ثبت فورمونه ویشل شوي دي، چې له دې ډلې یوازې 15350 فورمونه ډک شوي دي. اخوا د اداري فساد په وړاندې د مبارزې ادارې لخوا د 1378 تیر شویو فورمونو څخه کابو 1000 فورمونه ناقص ثبت شوي دي. اصفانه بگویم که یک تعداد زیادی افراد، مقامات طور شاید باید و به شکل داوطلبانه و شفاف فرمای خود است ثبت نکردن یا معلومات لازم ایران نکردن، که ما در این مورد مکلف هستیم از بعضی مراجع دیگه مثل بانک ها، مثل شاروالی ها، مثل بعضی مراجع دیگه باید معلومات جمع‌آوری بکنیم و در آخرین تحلیل ارزیابی کرده و نظر خود ارائه بکنیم. مردم افغانستان بفهمند که وزیری که در یک وزارت مقرر میشه قبلا چی داشت، وقتی که از وزارت خلاص میشه یا برطرف میشه چی سرمایه با خود داره. این بسیار مهم است، باید ایره فساد اداری جدا ایره اقدام کنه. لیداری فساد سره د مبارزې اداري مسؤلان وایي د نوې حکومت له چارواکو څخه یوازې د بهرنیو چارو، قانون او وزیرانو خپل شمنۍ په دغه ادارې کې ثبت کړي. او په هیواد کې پر لرګي پورې اړوند صنایع تر 50% له ماتې سره مخ شوي دي. یو شمیر صنعتګر چې په دې برخه کې کار کوي وایي د دولت نه ملاتړ او د اړینو امکاناتو نشتوالی د دې لامل شوی چې پر لرګي پورې د اړوندې صنعتي فابریکې له ماتې سره مخ شي. دوی وایي که څه هم افغانستان پریمانه لرګي لري، خو د دې برخې ودې ته هیڅ پاملرنه نه ده شوې. که څه هم افغانستان په نړۍ کې د صنعتي لرګیو تر ټولو ښه بڼه لري، خو په هیواد کې د لرګیو صنایع نه یوازې پیاوړي شوي نه دي، بلکې تر 50 سلنې له ماتې سره مخ شوي. بهر ته د ګران بیه چارتراشو صادرات، پانګوال ته د لازمو پورونو نشتوالی، د فابریکو د جوړولو لپاره د ځمکو نشتوالی، د برېښنا نشتوالی، د دولت د ملاتړ او د نوې ټکنالوژۍ په وارداتو کې د دولت ناغېړي د لرګیو د صنایعو د ماتې اصلي لامل بلل کېږي. تولیدات ما والا بسیار پایین است. پارسال پیش پارسال بسیار خوب روز 200، 300، 400 تا ما تولید داشتیم. می بردم اجا از ما. همین کارا را یعنی ما میجا روش دادیم. ولی تقریبا اینی از وقت که این مردم ها شیطه سه ماه زمستان ما کامل خوابیده بودیم. کلان بچه ها اینه تقریبا دو ماه کرای اینجا را ندادیم. حمایت دولت اگه بر ما باشه ما میتونیم مینیمی جرا حال شکر خدا 13 نفر کار میکنیم، میتونیم بالای 200 نفر 300 نفر کار کنیم. دولت که اصلا نمی خبر ما رو نمیگیره که شما هستین نیستین چی میکنه. د افغانستان بازارونو په داسې حال کې د بهرنۍ وارداتي لرګیو په ځانګړې توګه د چین له لرګیو څخه ډک دي، چې افغانستان په خپله د صنعتي لرګیو زیات سرچینې لري. ویل کېږي دا سرچینې په کونړ، نورستان، خوست، پکتیا او نورو ولایتونو کې شته، چې د هغو په سالم مدیریت سره نه یوازې د هیواد د لرګیو صنعت پیاوړی کېږي، بلکې زرګونو کسانو ته دندې هم پیدا کېږي. خو اوس مهمه دا ده چې لومړی باید په هیواد کې د صنعتي لرګیو د غیر قانوني قاچاق مخنیوی وشي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ څو سپورتي خبرونو ته. یو افغان لوبغاړی په استرالیا کې د غړو د ښکلا سیالیو اتل شو. روح الله سلطانی هغه افغان لوبغاړی دی چې په استرالیا کې ژوند کوي او په 50 کیلوګرامه وزن کې د استرالیا د غړو د ښکلا سیالیو اتلولي خپله کړه. د افغان لوبغاړی له 50 کلونو راهیسې په استرالیا کې ژوند کوي. د وزلوبي لوبغاړی براد د کندوز ولایت د
یو زرو درې سو درې نویم کال د وزلوبو سیالۍ اتلولي خپله کړه. په دغو سیالیو کې چې د نوي کال د نمانځلو په موخه ترسره شوې، برات د پهلوان عبدالغفور د آس په سورلۍ سره د کندوز د وزلوبې د غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. ویل کېږي چې د هر کال په پای کې د کندوز د وزلوبې د فدراسیون لخوا د وزلوبې اتلولۍ سیالۍ ترسره کېږي، او هغه لوبغاړی چې اتلولي خپله کړي د کال د غوره لوبغاړي په توګه او د هغه آس د کال د تر ټولو غوره آس په توګه پیژندل کیږي. همدارنګه په بدخشان ولایت کې د وزلوبې سیالۍ پیل شوې. دا سیالۍ د هیکل جام په نوم پیل شوې چې د دغو سیالیو لیدو ته آن ښځې او ماشومان هم ورغلي وو. دا سیالۍ د لسو چاپندازانو په حضور د بدخشان ولایت په څوارلسو ولسوالیو کې ترسره شوې. او د استرالیا د کرکټ د 500 ورځې نړیوال جام سیالۍ اتلولي استرالیا خپله کړه. د دغو سیالیو په پای لوبه کې استرالیا نیوزیلند ته ماته ورکړه او نړیواله اتلولي خپله کړه. په دې لوبه کې لومړی نیوزیلند د منډو جوړول پیل کړل، او په 45 اورونو کې د خپلو ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره د استرالیا لوبډلې ته د 104 اتیا منډو هدف وټاکه. د استرالیا لوبډلې په 33 اورونو کې د درې لوبغاړو په سوځېدو سره ټاکل شوی هدف پوره کړ او اتلولي یې خپله کړه. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم.